ګرانو کتونکو الب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بې وسه بې کسه بې سوکه خلکو سره امداد جاري ساتلی دی. رمضان المبارک ختم شو، دغه سلسله به انشاءالله به دستور روانه وي چې سم وسي دغې خلکو سره به کوو. دا بابا به ډېر خلکه پیژني، ډېر خلکه به یې نه پیژني، خو د دې بابا 14 لوریانې دي، 14 او په هغې کې الحمدلله 15 جینکې الب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن واده کړي دي. تر نن ورځې پورې خوشحاله دي. دغه زمونږه لویه کامیابي ده، په دم څه بوج نه دی راوړی. د ده څه ګټه وټه نشته، سپینګیري دی، زه اریان دی یم چې دی به اوس دا سودا د ځان سره څنګه وړي. او چې راغلی دی نو وي کریم را سره نشته، وي کریم هم راله راکې، ما یې الله به خیر کړي. ګرانو کتونکو د ټیلپي د طرف نه موږ ته چې کمې کپړې راغلي دي، دا نوې کپړې دا موږ د اختر نه مخکې په دې خلکو کې تقسیم کړي. او بیا چې کم دی نو موږ د اختر په شپه سره عام اعلان وکړو چې هغه خلک راشي چې دا کپړې زموږ نه یوسې چې اختر کې چې کم دی نو واچوي. دې جوړې ته وګوره، دې جوړې ته وګوره، دا جوړه چې کم دی په بازار کې نو په 2000 روپۍ به دله درکوي. دا چې کم دی نو دې جوړې ته وګوره چې دا په بازار کې علي نو دا هم ده دغې نه ګرانه ده. بابا لمې هم دارې نوې کپړې 2 جوړې دی کې دي سپینې کپړې، دا هم د چای وي. ورسره چې کم دی نو دا جوړه د کور والا لپاره شوه. دا چې کم دی تاسو وینئ دا بله جوړې چې د ده جوړې ښه ټیک ټاک وي. او بیا پیملی بنسپتي، پیملی بنسپتي زما هم خوښ دي، او چې اخلم هم نو پیملی بنسپتي اخلم او ورکوم هم پیملی بنسپتي. نو تاسو هم چې کم دی خو خورئ نو پیملی بنسپتي خورئ. ورسره ګرانو کتونکو دې کې چای ده، وچه چای ده. ورسره چې کم دی نو کجورې مې هم ورله ورکړې، او د وړو دپاره مکروني دي، او دغه اوړه دي اوړه. او دا چې کم دی نو دا پیملی بنسپتي دي. ته وګورئ دا زه تاسو ته ښیم چې تاسو خورئ نو پیملی بنسپتي خورئ چې خوشحاله یې. صفت ته دوی په دې کومه چې دا د صفت خلکه دي، ډېر د صفت خلکه دی. بس الله دې راته آباد ساتي. ها بابا څنګه ژوند څنګه تېرېږي؟ بس شکر دی الحمدلله ښه تېرېږي، خدای دې تا سره ډېر خوږ کړي. مړه دې څه دي الف خان شیرپا د سره څه ښېګړه وکړه؟ هغه را سره دا ښېګړه تا را سره دا ښېګړه وکړه چې 15 لوڼه مې ستا په لاس کې واده شوې، باقي من را سره ښه امداد کې او خرابولو له مې نه ورکې، او خدای دې تا نه خرابوي. ډېر خلک خو ما ستا ځای ته درولېږل، داسې ډېر خلک وایي چې یاره بس موږ ورسره مدد کوو. نو هغه چې دغه حساب چلېدای سي نو په هغې باندې زه له خفه شم بس، او نه له پیسې راولېږي. دا لفظ ته استعمال کړه، دا ته زه لرې کوم، خو چې کوم کسان زه درولېږم نو هغوی څه وایي؟ څه وایي چې زه درولېږم نو څه وایي درته؟ بس دا راته وایي چې دا سره موږ سره رشته وکړه. نور رشته خو کول دي، او رشته کول دي، او باقي من چې دی نو دا نه وایي که نه چې تا دا ویډیو مې کړې ده چې دا خپلې غریبۍ دپاره دې کړې ده چې مونږ دله څه درکړو، نو دا نشته. خو دا وایي چې بس رشته را سره تیرې پې چای موسکي او تیرې لا چای شربت دا موږ مسلماني ده. خیر زموږ چې څه وس متعلق خیر دا مېلماني دوی سره به وکړو چې زه ارام شه، که بس ته به یې ګڼې چا دا پوزه نه نیولې او چاړه پې راکاږي. اوس د موبایل نمبر چاله ورکړم، موبایل نمبر دې چاله ورکړم؟ ورکوله ورکړم نو بیا به هم دغه شان خبرې که نه؟ نه بیا به نو هغوی سره خپل حساب دی چې څه له رالیږي څه له نه رالیږي، امداد را سره کوي، امداد را سره کوي نه کوي را سره، او د هغوی خپل هغه دی. زمونږ نه خوشحاله بلکل. په دې وخت کې څوک داسې امدادونه کوي؟ نه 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 کوي. د څو کالو نه دلته راځي؟ د دې خو 8 کاله دي. 8 کاله 7 کاله کېږي. 7 کاله کېږي. 7 کاله کېږي چې د الف خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن ستا بچو سره او تا سره امداد روان دی. ستا کور ته هم درغلی؟ بلکل. او پروژه کې درغلی؟ بلکل بلکل. ګرانو کتونکو دا مې ورته یو جلک ښوده، د دې بابا 14 لوریانې دي، 14 او څو مړه شوي دي که نه؟ څو مړه دي؟ څو؟ 3 مړه شوي دي. ما ویلې چې ما ته یاد دي چې 11 وې نو 11 نه 14 څنګه شوې؟ 11 لوریانې د دې بابا اوس پې موږ پړیو چې راشي لکه د نور څه ګټه وټه شته دی نه، نو دې ته وګوره هغه سپینګیرې دی. اوس دې ورته مې دا غوړي به ځان سره یوسې که نه، بیمار هم دی،
او بیمار یم ها. او یو بس او یو بسم غوړي به یو سم او ګرانو کتونکو خو علب خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن سره د ستاسو تعاون روان وي نو موږ به د داسې قسمه خلکو سره تعاون کوو زما به خلکو ته دا خواست وي چې بچي روړی خو الله پاک انسان له سر سترګې ورکړي دي دومره اولاد چې تی د لاس لاندې ساتلی شي او دا لور چې دا رحمت دی بابا د زوی په تلاش کې او د زوی په تلاش کې د دې 11 لوریانې وشولې او بیا ولا خدای پاک اخیرنی زوی ورکړه او اخیری زوی دی اخیری ولا زوی ورکړه نن مې یو پرزه کتله په ساوت افریقا کې چې د قرآن مجید ورق چې کوم دی نو هغه په اوبو کې لاندې محفوظ پروت دی د الله پاک وحدانیت شته د الله نظام دی والله یې چلی ګرانه ده پر دې ډېره ګرانه چې د مزدوري خواري نشته دی او بیا هم کور چلیږي ستا ګټه وټه سره خپلوان سره د سره دغه کوي نه آرام شه که بعضې ټیم کې که چېرته صرف خیر زکات وبسي او هغه له راکړي 100 روپۍ یا 500 داسې روپۍ ټیم چې ناخرې تېرې شوي دي او ډېرې راباندې تېرې شوي نو هغه ټیم کې څه سوچ کوي چې دومره ډېرې لوریانې وي دي نو بس سوچ وکړو کار به مې کوو نو څه به مې کړي مخکې به دې کوو خو اوس خو دا څو کاله چې بیمار یې نو څه چې کولی شي بیمار یم هېڅ هم نشم دې کولی وخت کې څه مزدوري کولی شي نه آرام شه که کولی شم ها بلکل یې نشم کولی بلکل یې نشي ها ګرانو کتونکو هغه سړی دې را سره رابطه وکړي چې زه د دې بابا سره امداد کوم نو خو ایخ په نیغې ورسره کوي نو نمبر به ورکم خو موږ ته یې کوي نو چې څنګه دا وله موږ سره د پیسې نه دي راغلي دا علب خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن ورکوي او پته ده ورته چې سړی انتخابي ضرورتمند دی ځکه چې په هغه کور کې کمې بچی ناست دي کمې خویندې ناست دي د هغوی ژوند خو په دو دی نخرې پې تېرېږي پلار یې اوس ګټلی نه شي ګرم څوک ګڼو ګرم همدا پلار ګڼو خو د انسانیت تقاضه ده چې موږ ورسره مدد وکړو تعاون ورسره وکړو په دې ټیم کې په کور کې یوه جینۍ پیغله ده که نه او یوه جینۍ پیغله ده نو ډېر خلک به د دغه رشتو دغه کوي پنځم ته واده کړي نورې ټولې ماشومان یې خوراک له خولې دي نو خو تعاون را سره کوی ګرانو کتونکو موږ ته یو ورور چې کوم دی نو 40,000 روپۍ را لېږلې وي او 40,000 کې چې کوم دی نو دا بابا هم پکې پالمه یو پکې عبدالله له چې کوم دی نو 10,000 روپۍ ورکومه او نور څه خاندانونه دي نو دې بابا پکې دغه سودا چې کومه ده دغه سیسټم دا د ضرورت دی او د کیمرې نه پس بدله انشاءالله کرۍ ورکومه بلکې چې دې چې کوم دی نو دا ځان سره لاړ شي او ده ما ته وي چې ماله سودا راکړه دا خوشحاله اوسه بلکل ډېر خوشحاله یم او خدای دې ورور ته دوا خوشحاله کوه کا او خدای هم کامیاب کا خدای هم ډېر عزت وکړه خدای هم د دې نه شتمن کا صحیح او دا د ټیلفي له طرف نه ګرانو کتونکو ډاکټر محمد شفیق صاحب الله دې راته دغه شانتې آباد ساتي چې دا سیسټم روان وي نن سبا چاله کپړې ورکول دا هم ډېره ګرانه ده ډېره ګرانه ده او بیا اختر ورځو کې مونږ ورکړه دي اوس هم چې مونږ له څوک راځي نو بلکل ورته کپړې هر وخت ورکولی شو انشاءالله دا سلسله به روانې مننه خوشحاله آباد اوسئ